د هرات یو له هغو کوڅو څخه ده چې د میوه پلورونکو د پیرودونکو راجلبولو لپاره په هندواڼو خپلې کړې، مګر قیمت یې د پام وړ ښکته شوی. په هرات کې د هندواڼو پلورونکي د میوو نرخ له امله اندېښمن دي او حکومت نیوکه کوي چې د میوو بازار موندنې لپاره یې هڅې نه کړي. په دې میوو کې د فراه کرنیز محصولات هم شته چې قیمت یې ډېر راټیټ دی. هندونه فرو بمی دوبال دنیو نیه، هندونه فرو هندونه خوبیه خورده میشه، هندونه رو میه تای خرابه او گزیده دور به نخر علا با مردم میفروشه، ما مردم هندونه ما مردم کسی نمیخره. خیال ایرات فرق که میای کیلو 5 افغانی به فروش میرسه، ولی از ایران که میای کیلو 40 افغانی. خیلی جای تاسف، اگر دولت سرخانه های چیزی درست کنه، یعنی می خیال وطن خود ما هم میرسه به 40 افغانی 50 افغانی و زراعتکارام هم یعنی دل پیدا میکنن که با دوباره همین کشتر ادامه ده. په همدې حال کې د هرات یو شمیر اوسیدونکو وایي چې حکومت باید په فراه او هرات کې د میوو او سبزیو د بایو د لوړولو لپاره پلانونه په پام کې ونیسي. هندونه ما کلی پنج نفر میخره، فکر کن دیگون ما چه هم روش کنه، مجبور ما تک دیگونه ایلا بده به کشت زارای رجوع کنه که مواد مخدر باشه که از این منفعت بده از بیاره بخواهد جایی کنه. دیاغین هر بالاخره توجه خاص داشته باشه، یک سرخونه داشته باشه، زمانی که هندونه به دست میایه و داخل بازارا میرسه به من پنج روپیه، اما اگر این جای باشه که نگهداری بشه چرا ما میوه خود از ایران و از کشورها دیگه وارد کنیم؟ پروسه کال د فراه، کندهار او هلمند یو شمیر بزګرانو خپل حاصلات په سیمبولیک ډول د سړکونو پر مخ د هیواد په بازارونو کې د ټیټو نرخونو له امله وغورځول. متاسفانه همسال داغین ما، زارعین ما با وقتی که محصول از اینا به دست می آید اونا با خرابی بازار و با کاهش بسیار زیاد بازار مواجه میشن و یک نتیجه درست از زحمت کشی خو و از امود تلاشی که میکنن نمیگیرن. با وضع تعرف های فصلی ما تلاش ما خواهد بود تا جلو واردات مشابه جلوگیری بکنیم که حمایت بشه از مسئولیت زراعتی داخلی. در قدم دوم تلاش دولت افغانستان ایست و ما بتانیم که تسهیل امور صادرات محصولات داخلی به کشورهای همسایه بازار مناسب جدید بی تولیدات مهیا بکنیم. دا په داسې حال کې ده چې د کرنې او مالدارۍ وزارت ویلي چې د فراه ولایت په کرنیزو محصولاتو کې 10% زیاتوالی راغلی، خو ورسره نرخونه په بازارونو کې د پام وړ ښکته شوي.